السلام-o-Alaikom دوستانو، ټریکس وذ AK یوټیوب چینل ته ښه راغلاست دوستانو. په دغه ویډیو کې بس تاسو ته داسې شارټکټ کیز وښایم چې ډېر کمپیوټر کارونه په هغې نه پوهېږي او هغه نشي کارولی. نو راځو چې وګورو چې دا کوم شارټکټ کیز دي. راځو لومړی شارټکټ کی ده کنټرول شیفټ او اسکیپ. په دغه شارټکټ کی سره موږ کولی شو چې په اسانۍ سره ټاسک منیجر اوپن کړو، لکه کنټرول شیفټ او اسکیپ. ګوره دغسې شارټکټ کی سره موږ کولی شو چې ټاسک منیجر اوپن کړو. راځو دوهمه شارټکټ کی ده وینډو بټن پلس ډي. چېرته موږ دغسې ډېر پروګرامونه اوپن کړي وي او موږ غواړو د ټول په یو ځای باندې مینیمایز کړو، نو موږ به د کیبورډ نه وینډو بټن او ډي بټن پریس کړو، نو ټول به مینیمایز شي. او که چېرته غواړو چې بیرته ټول میکسیمایز کړو، نو بیا به وینډو او ډي بټن پریس کړو. راځو درېیمه شارټکټ کی ده کنټرول آلټ او ایرو کیز. په دغه شارټکټ کی سره تاسو کولی شئ چې خپل د ډیسکټاپ سکرین روټیټ کړئ، لکه کنټرول آلټ او ایرو کیز. دغسې په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ د خپل د ډیسکټاپ سکرین روټیټ کړئ. راځو څلورمه شارټکټ کی ده وینډو بټن پلس کنټرول پلس ډي. که چېرته تاسو دغه رقم ډېر پروګرامونه اوپن کړي وي او تاسو غواړئ چې دا ټول لرې شي او یو صفحه ډیسکټاپ تاسو ته ښکاره شي، نو د دې لپاره تاسو کولی شئ چې د کیبورډ نه وینډو بټن کنټرول او ډي بټن پریس کړئ. تاسو به نوي ډیسکټاپ ته راشئ. ګوره دغه شان دی. او که چېرته غواړئ چې بیرته زوړ ډیسکټاپ ته تاسو لاړ شئ، نو تاسو بیا د کیبورډ نه وینډو کنټرول او د ایرو کی بټن پریس کړئ. راځو پنځمه شارټکټ کی ده کنټرول آلټ او ټیب. په دغه شارټکټ کی سره تاسو کولی شئ چې تاسو وګورئ چې همدا اوس مهال تاسو کوم پروګرامونه اوپن کړي دي. تاسو کولی شئ چې د دې لپاره د کیبورډ نه کنټرول آلټ او ټیب بټن پریس کړئ، نو تاسو ته به دلته په سکرین باندې وښایي. اوس راځو بلې اخري شارټکټ کی ده. دغه شارټکټ کی ده وینډو بټن پلس سیمی کالن. په دغه شارټکټ کی سره تاسو کولی شئ چې نوټ پیډ پروګرام کې یا په بل ځای کې ایموجیز انټر کړئ، لکه وینډو بټن سیمی کالن. دا وګوره تاسو کولی شئ چې دغسې ایموجیز انټر کړئ. دوستانو دا و تر همدې ځایه هیله ده چې ویډیو به مو خوښ شوي وي. که تاسو تر اوسه زمونږ چینل نه وي سبسکرایب کړئ، نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او همدارنګه ویډیو در سره لایک او شیر کړئ. ډېره مننه.